السلام علیکم خو کتونکو دا ویب سایټ دی کسپرسکی پاسورډ چې کار دی ویب سایټ کې تاسو چل کولای شئ د کې تاسو خپل پاسورډ یا بل داسې یو پاسورډ هغه تاسو ټیسټ کولای شئ چې دا څومره سټرانګ پاسورډ دی. دلته کې په ویډیو کې درته وایو کنه چې سټرانګ پاسورډ میټر. سټرانګ پاسورډ ډیر اهم دی خپل اکاونټ سکیور ساتل لپاره. نو دلته کې تاسو کتلی شئ چې سټرانګ پاسورډ څنګه دا اهم وي. دلته تاسو کتلی شئ واټ از پاسورډ بروټ فورس. نو تاسو چې ویک پاسورډ ورکوئ آسان پاسورډ ورکوئ نو هغه ډیر زیات په اسانه طریقه سره دا بروټ فورس کېدای شي. لیست یا ډکشنریز دا ډیر شی پاسورډ په دې کې موجود وي. انلاین دا چک کیږي چې کم پکې په هغه ډکشنری کې پاسورډ موجود وي هغه پکې راشي نو دا پاسورډ سي دا معلوم شي او دا تاسو اکاونټ چې کوم دی دا په اسانه سره لاګین شي. که تاسو به 2 فیکټر اتنټیکیشن ان کړی وي نو کوډ په پکې پکار وي. که چا 2 فیکټر اتنټیکیشن نه ان کړی نو په اسانه سره د تاسو چې څه اکاونټ دی کنه هغه په اسانه طریقې سره لاګین کېدلی شي. به دلته کې تاسو له یو بل لینک هم درکړی دی هاو آی بین فاوند. دا یو داسې ویب سایټ دی دې ته مونږ راشو هاو بین فاوند. دلته کې تاسو خپل پاسورډ ورکوئ نو دلته کې به تاسو ته راشي چې دا په کم ځای کې دا لیک شوی دی. ټیک شو. نو دلته کې دا دوه ویب سایټ ډېر زبردست ویب سایټ دی. دلته تاسو چې کولی شئ زه اوس دې کې یو پاسورډ ورکوم. ټیک شو. زه پکې ورکوم لکه سټرانګ پاسورډ چې تاسو ورکوئ نو پای کې به چې کوم کیپیټل الفابیټ. ټیک شو. بیا پکې پای کې به سمال الفابیټ هم موجود دي. داسې مختلف کریکټرز چې کوم دي هغه پکې هم موجود دي. لکه اوس دا کریکټر دا پکې هم موجود دي او انسو پکې هم موجود دي. ټیک شو. دغه شان بیا تاسو دا ریپیټ کولی شئ. لکه اوس زه ورکم ډبلیو وای او ای په سیکوینس کې به هم تاسو په دې کې لیټرز نه ورکوئ. ټیک شو. لکه اوس ای بی سی یا ای ایف جی داسې سیکوینس کې به هم نه ورکوئ. 1 2 3 داسې سیکوینس کې به هم دې کې تاسو خپل پاسورډ کې داسې الفابیټ هم نشئ ورکولی. ټیک شو. دا هم بیا په ویک پاسورډ کې راځي. دغه شان یو آی او او چې کوم 1 6 9. ټیک شو. دا ما ورکو او دې کې تاسو کتلی شئ ما ته راغی نایس پاسورډ. یور پاسورډ از هیک ریزسټنس. یعنی څوک ستاسو پاسورډ هیک کوي نو د هغې خلاف چې کوم دی مدافعت ډېر سیوا کوي. یعنی په اسانه سره دا نشئ کولی. یور پاسورډ ډزنټ اپیر ان اني ډیټابیس اف لیک پاسورډ. دا په یو ډیټابیس کې هم دا موجود نشته. یعنی دا یونیک پاسورډ دی. سټرانګ پاسورډ دې ته ویلی شي. موږ چې تاسو ته وایو سټرانګ پاسورډ. یور پاسورډ ول بی بروټ فورس with an average home computer in approximately 33 centuries. یعنی په دومره صدۍ کې به ستاسو دا پاسورډ چې کوم دی که څوک غواړي چې دا بروټ فورس کړي او کریک کړي نو په دومره صدیانو کې یعنی 33 صدۍ چې کوم دی نو په دومره صدۍ کې به دا کریک کولی شي. نو دومره ټایم د چا سره چرته وي. تاسو دغه شان سټرانګ پاسورډ ورکوئ. یعنی دې کې به تاسو کیپیټل الفابیټ هم موجود دي. سمال الفابیټ به پکې هم موجود دي. سپیشل کریکټر به پکې هم موجود وي او هنسي یعنی نومیریکل ویلیو دی هغه پکې هم ورکوئ. لینک به دومره وي لکه 8 9 واله 16 پورې دومره به لینک وي. ویک پاسورډ څه ته ویلی شي؟ ویک پاسورډ په اسانه سره خلک کریک کولی شي یعنی معلومولی شي. او سټرانګ پاسورډ چې کوم دی نو هغه ډیر زیات ټایم لګي. یو هغه وي چې تاسو سوشل انجینیرینګ او تاسو په څه طریقه باندې دا پاسورډ معلوم کړي هغه طریقه بیله ده. ټیک شو. او یو کریک کولی په کمپیوټر باندې دا بروټ فورس کولی چې بروټ فورس کوي نو هغې دپاره دومره ډیر ټایم لګي. نو خپل اکاونټ محفوظولو لپاره سټرانګ پاسورډ ضرور ورکوئ. نو دې ویډیو مقصد هم دا و چې تاسو وپېژنئ چې سټرانګ پاسورډ څه ته ویلی شي، ویک پاسورډ څه ته ویلی شي او داسې کم ویب سایټ دی پای کې موږ معلومات شي سټرانګ پاسورډ څنګه دی. او یا داسې ستاسو چې کوم اکاونټ دی پای کې ستاسو پاسورډ لیک شوی وي یعنی هغه اکاونټ هیک شوی وي نو هغه هم تاسو دلته کې چک کولی شئ. ټیک شو. لکه اوس ډیټا بریچ شوی دی نو پای کې ستاسو پاسورډ هم هغه ډیټابیس کې راغلی دی که نه نو دلته کې هغه تاسو ته ښایي. نو دې ویډیو مقصد اویرنس ویډیو وه چې سټرانګ پاسورډ چې کوم دی نو خپل اکاونټ ورکوئ او خپل اکاونټ سکیور ساتئ. نور ویډیو لپاره سایبر پشتو فالو کوئ او اپډیټ اوسئ دغه شان اویرنس ویډیوز لپاره. او که فری کورسز جوین کول غواړئ نو سایبر پشتو ویب سایټ ته راشئ او فری کورسز د نن نه جوین کړئ.